السلام عليكم جرامي قسم كوزين بلجان حتى دا زمان شئ لدا قل دانا دا تكم دانو هزارين راغلي دا ومختم زمان شئ لبا قص بيا راغلي دا فخل خوا خبان زمان شئ لكي دي ودينا نزدا دبتا حچو ما مبارك تشا شئ لي مبارك تشا او چې د دې سره د چا سم خبره کړی نو تاسو ما سره خبرې کوي دا څنګه وایي مخه د عجز انسان دی او پرې د خپل مزدورۍ ته حاله ساده باندې راځي دا ما چې ده دې سره تاسو هیڅ کار هم نشته چې څه خبره نه ماته نه کوي ښه سيدو جی زه به دې راغلی خبرې تابع دارم مخکې زما چې له اوس زما چې له ډېره زیاته مننه شکریہ که تاسو به یې غواړي وایي نه څنګه ښه ډېره مننه نازنه جوړم نه جوړه یم کنه زرا له مو سکیورټی ګارد تاسو کې ټاغه چټه پکې ومن دی نورالی سکیورټی ګارد تاسو کې چټه پکې ومن دی نورالی زما سکیورټی ګارد تاسو کې چټه پکې ومن دی لبړ ورکومن دی